الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أحوال يوم القيامة نندرس آغاد قيمت دورزي دحشت يبو بالتعبير باندي سختيني ما قیامت رسید دیغی انتهایی دیر سخت دا امر دحشت دیر انتهایی تیز دی دی انسانان لو پا دیو رزمان دمر روب او دمر یرا ورخطایی نصیب شوی شو بلا رزمان دی بدسی لی دا اکثر انسانانو با دسترگی دا روب دو جنا تک شپینی پاتی شوی او پانزو سره کال دا ورځ ده، لیکن کله چې انسان د صحیح ایمان ولی نو د هغه په باره کې به دومره اوږده شي لکه د ماسپښین نه تر مازدیګر. دا د رب العالمین رحم او شفقت دی په دې انسان باندې. د دې وجه نه امام قرطبي رحمه الله هغه به په تذکره کې دا خبره نقل کوله د عمر بن عبدالعزیز دینه چې په میاشت کې به کله کله د علما را جمع کړه د قیامت تذکره وشي او د انسان د زړه جوړ شي. سورة الحقیقه الله عز وجل فرمایي فإذا نفخ چې کله پوکې وکړي شپه د شپېلې کې یو پوکې ځمکه او غرونه دا به زره زره شي په دې ورځ باندې به الواقع واقع کیدونکې ورځ واقع شي. سورة تکویر کې به الله عز وجل فرمایي چې اذا الشمس کله د انور راتاو کړی شي او د ستوري خړ شي او غرونه روان کړی شي او د لسو میاشتو بلر به اوښه هغه معطل پاتې شي. خلکو سره ډېره مینه کوي په دې وخت کې د اوښي سره، خاص کر د کور والا زموږ د اوښه د هغه د حمل والا د اوس بې بچۍ کېږي او د هغې به شدم استعمال او دغه شان د اوښ دا کم جونګی چې د اوښې بچۍ دا به موږ په ګټه راولو، لیکن د قیامت سخته چې راشي دا به هر څه خلک پرېږدي. دا حیوانات به د غرونه انسانانو لره منډه کړي، دریبونه به ټول اور والي. د جهنم په دې منځ کې چې کوم اور دی دا خو اور دی، لیکن په دنیا کې چې دا څومره اوبه دي دا به ټول الله په دې اور باندې بدل کړي او دغه اور به د جهنم د اور سره الله عز و جل به یوځای کړي او بیا به د انسانان پراته وي. سورة انفطار کې رب العالمین فرمایي چې اذا السماء په هغه ټیم چې اسمان تازه وچ وي او ستوري راودړېږي دریبونه روان شي د قبرونو نه به ټول انسانان راوچت شي. پرون درس کې تاسو ویلی چې اولنی قبر چې تښتي او سړی ترې راوځي هغه د الامام الاعظم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. سورة انشقاق کې رب العالمین فرمایي چې اذا السماء چې کله اسمان وچ وي غوږ به کېدی له ربها د رب دې حکم لا وحقته لایقم ده چې د الله دې امر له غوږ کېدی ځمکه به کش کړی شي والقد ما فيها چې په دې ځمکه کې څومره خزانې او دا مړي دا به ټول له وباسي لایق ده چې د رب العالمین دې حکم له غوږ کېدی. د هغې نه وروسته بیا سورة الواقع کې فرمایي اذا وقعت الواقعة چې کله واقع شي واقع کېدونکې ورځ ډېره ګوره دروغجن تکذیبونکی نشته. خافظة چې ډېر انسانان به کته کې او رافعة چې ډېر انسانان به اوچت کې ځمکه به یو ژړاق وخوري غرونه به زرې زرې شي او داسې به شي لکه یو ګرد الوزولی شوی دا ټول مضبوط غرونه. عبدالله بن عمر فرمایي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من سره ان ينظر الى يوم القيامه یو سړی په دې خبره باندې خوشحالېږي چې زه د قیامت ورځ په دې خپلو سترګو باندې وګورم ګویا کې مخامخ یې ګورم. نو دا د سورې تکویر، سورې انفطار، سورې انشقاق آیتونه او سورتونه ولولي. دا کوم ځمکه او دا کوم اسمانونه چې دا اوس دی الله عز وجل به دا نقشه ایسته ماته راماته کړي لرې به کړي یوما په هغه ورځ باندې تو بدلو چې کله به بدل شي دا ځمکه به بله ځمکه او اسمانونه و برسول الله او داخل به ټول ښکاره شي الله له هغه الله چې ایک یو دی القهار او ډېر انتهایي زورور دی. سورې انبیا کې رب العالمین فرمایي یوم نطوي السماء داسې ورځ را روان ده چې موږ به د اسمان داسې راتاو کړو لکه څنګه چې منشي د خپل کتابونه راتاوي. د انسانان چې څنګه موږ اول پیدا کړي وو همدغه شان واپس کوو ناسونه ته دا په موږ باندې وعده ده او موږ دا کار خامخا کوو ضروري. دلته بیا ځین له سوال راځي چې هر کله د ځمکه او اسمانونه الله عز وجل بدلوي رابدلوي نو د انسانان به په دې ورځ باندې بیا چېرته دی. توبان رضی الله عنه فرمایي چې دا د محمد رسول الله خادم دی، داسې خادم چې ورځ نبي کریم علیه السلام ورباندې نظر راغی رنګ کې تغییر راغی. سبیتی بوختنه وړه چې اشنا ولی وسمه سره نشته بیا